ژوند سهارا ته مې د مینې باډي ور اوړې ما د احساس د ګل پله پکې لمبر اوړې زه د مین زړه در ځان بغیر نه پایم ما کله کله د جانان کلی ته شپه راوړې زه د مین زړه در ځان بغیر نه پایم ما کله کله د جانان کلی ته شپه راوړې دغه سړی د محفل رنگ ته ګوري اوري وس هم یې غزل راوړې هم یې قصیده راوړې زما د غرونو د خایس لغمه هر سوداګر زما د غرونو د خایس لغمه هر سوداګر د کرش مشین او پولادی سپیناره راوړې او ترا ته وایا چې سپ کربلا کې شوی ترا ته وایا چې سپ کربلا کې شوی ما په ټکر او په بابړه تبصره راوړې ته وایا چې سپ کربلا کې شوی ما په ټکر او په بابړه تبصره راوړې ډیره مننه ګران ملګرو سلامونه دا ناویډن دی بنیر دی د کنګرګلی د کلي سره دغه یو نږدې ځای دی هر طرف ته لوړ لوړ غرونه دي دغه ورخ په ملکنډ دی او د مورې بانډې غر هم ښکاري او دې خوا به د ایلم غر خو ډېر زیات پنا دی خو بیا هم د هغې سرک بدل ته را رسېدلی وي چې دغه غرونه ډېر لوړ لوړ دي او په دغې غرونو کې ګران ملګري عبدالله او سید میر او منیر دلی د ناوت خان ورور دلی دغې ټولو یو بنډار را جوړ کړی دی غوښتل چې دلته ساز هم واورو آواز هم واورو موسیقي هم واورو او دغه شاعران ملګري هم واورو عبدالله ورور راته ویي چې زه به هم شعرونه وایم نیازه خانه تا ته پته نشته خو زه هم شعر لیکم نو غواړو چې هغه به هم واورو د هغه تر څنګ منیر ناست دی هغه به هم واورو نو مازیګر دی دغه لمر په دغې غرونو فنا کیږي بلکې فنا شوی دی منیر هم تر څنګ دی ملګري وایي چې ماښام ته هم وخت نږدې کیږي اخلی پخلی هم روان دی دغه ډوډۍ به هم په دې ځګي باندې وخورو او دلته به ګپې شپې هم لګوو خو د هغې نه مخکې مخکې د منیر نه خواږه شعرونه اورو نه اول ستا نه اورو څو شعرونه به ته ووایم خطبه کوې نو زه به امامت وکړم ګنې ته مخکې شه نو زه به اقامت وکړم او ویم چې دا کاڼي کاڼي زړونه لکه اوبه نرم کړم ویم چې دا کاڼي کاڼي زړونه لکه اوبه نرم کړم وایم چې زه دومره بې درېغه محبت وکړم او وړ ورته پړکم او پړل په خپل لاس کې وړ ورته پړکم او پړل په خپل لاس کې دم یاران را یو کوم خلوی منافقت وکړم وړ ورته پړکم او پړل په خپل لاس کې دم یاران را یو کوم خلوی منافقت وکړم او د پرز وخت نه ده نشه می پریخي خو ناراض د پرز وخت نه ده نشه می پریخي خوب ناراضي زم چې او دوه رکعات نه په عبادت د پرز وخت نه ده نشه می پریخي خوب ناراضي زم چې او دوه رکعات نه په عبادت وکما ا الزام ده د سندر نه بواوړ منور پریک دی جنن په ترنم کې تلاوت وکما په ما الزام دی د سندرو نه به واوړه منور پریک دی چې نن په ترنم کې تلاوت وړ ورته پړکم او پړله په خپله لاس کېږم یاران را یو کم خلوی صاحب شاہ صابر صاحب دامل گری ہوئی نو چې نششم چې نششی چې نششم چې نششی سمره خشم سمره خشی خوری زلف خال راشی حیرانی می یو په دوشی خوری زلف خال راشی حیرانی می یو په دوشی هل لاس می پزړه کیدا چې د ځان نه دزړه خشی هل لاس می پزړه کیدا چې د ځان نه دزړه خشی زمونږ لوی لوی ارمانونه زمونږ سترګو کې وګشي زمونږ لوی لوی ارمانونه زمونږ سترګو کې وګشي راشه هل شپه پتلو ده هسې نه چې ډیوه مړه شي راشه هل شپه پتلو ده هسې نه چې ډیوه مړه شي د دنیا ستړي غمونه د صابر سره غمونه شي شعر پکې هم دی چې د ښکلو بوسه واخلي چې د ښکلو بوسه واخلي د سړي ایمان تازه شي په غزل او په سندره نه پوهیږي یار د سر په خبره نه پوهیږي په غزل او په سندره نه پوهیږي یار د سر په خبره نه پوهیږي ما ته وایي چې زما پر رضا ګرځا خو یو مې خو کافره نه پوهیږي او دا په کم نشه کې داسې لیونۍ ده چې پریوزي د کمره نه پوهیږي دا په کم نشه کې داسې لیونۍ ده
چې پریوزی د کمر نه پویږي چې په کم لوري مخواړه وی مل قران کړي په خپل زور خو زورور نه پویږي ځینی خلک د ازل زورور وی ځینی خلک به د شر نه پویږي ځینی خلک د ازل زورور وی ځینی خلک به د شر نه پویږي.